خداغی نه بعد بیا راشي آیت نمبر 85 کولاوم کو 85 نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالى وی ان الله یامرکم یقینا الله حکم کی تاسوتا أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها تيادك يمانتنا حق دارو ناغيتا چي سوق دي أمانت حق دار دي أمانت ولا واپس ورك دي أي تولنا داية تكم جنة شروع چي سورة النساء كي الله سبحانه وتعالى بيادا باچا قوانين دا باچا لان دي جكم خلق تياغوي بسكي نو دیزی که اول قانون داره اولو بعد مفصلین ہوئی چی دلتا مراد باچایان دی باچایانو لپا کر دی چی امانتونا سو کی اوالی که حق دارو تا مطلب داده چی کم منصبون تا سر دی پا غیبانی آغا خلق که نوان چی سوک حق دار چی حکومت کی تا سر چی هر قسم زید و کرسید و اداره دا نو پا دی آغا سر که نوان چی اگر دی حق داری نو مشرانو لا دلاله نیره پکار ده چې کلم تاسو سجی کې څوک مشرکوي د نصیحت او د امر د الله طرف نه راغوي چې کوم ځای کې تاسو څوک مشرکوي په یو کار باندې نو وی ګوري چې سړی د دې ځی حقدار دی او کنه دی هغه چې دا یو امانت دی د سره اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا قیامت نخ ذکر کردی دا چی امانت با زیشی اوی دا امانت زیشی کیده دا دی چی کارون با آگا چا تا اس پار لیشی چی اگوی با لائق نی دا آگا کارون اگوی تا با آگا زیین اس پار لیشی بل تفسیر دا دی چی لکا امام ابن کثیر رحمه اللہ چی کردی چی دی که طول قسم امانتون دن نراب کاغد اللہ حقوق دی او کاغد ہے انسانان و حقوق تھی او دا ایت باوقت کی نازل شئو چی کلمہ کا فتح شوا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا عثمان ابن ابی طلحہ نا چابی واغستا دا کابی رسل دا مخ کنے دا چابی و دوی شرب واغ و دوی پا خاندان کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کابی تا ورننو تو چابی دا نواغستا او لالتا نوچی رووتو نو عثمان بحر ولال عثمان بن ابي طلحه عثمان بن عفان نه عثمان بن ابي طلحه رضي الله عنه رسول سمج سند كابين روت ولا ذا يتو نازل كو امانه تو واپس ور كه خلص رسول سمج چابي رو استغله اغله بیا ورك نو ديز كه عام امانتون تيم مراد دي تا امانت موجوده هو بده موجوده خو امانت به بدو قسمه ده يود لا امانت او بل دا بندگان دا اللہ مانتون سری اغا دا اغا بندگی کول پا اغا طریقہ پا کم طریقہ چی اغا غواری او دا اللہ حقوق دا کول لطول امانت تی لگا تجرہ پیزو وقت موزو نکی دا اللہ امانت تی ورکی بے دا روجی دا زکاة دا عبادتون ہر قسم عبادت و بندگی دا بدی کدن داخل دا قشن بیا مالونا انسانان و حقوق پا ایکی مالونا سوک دسر مال کی دی سوک دسر سشی کی دی دا بزن سر ساتی ندا بساتی حدیث کی در عزیز رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ادی الامانت الى من اعتمانک ولا تخن من خانک چی سوک تا تا پا دی نظر گوری چی تا امانتگر انسانی و امانتی دل درکلنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم امانت والا صحیح روغ رمت واپس ورکا او چی سوک دے سر خیانت کی تور سر خیانت مکوا اندیزی که رسول سم دے تربیت مانگ تخی چی سوک تا سر سکی دا بازوی کنی چی چا سو کرده و سراغ شانکو نا نا رسول سم دے تبدیل شرکی سرے با دے گناہ کارکی تب دے گناہ کارکی تا خوبا نا کیا کر بلدہ چی حدیث کی دا رضی متفقن علی حدیث تب صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا منافق سلی سو نخیری دری پیور روید کرا غیری سلور اذا حدث كذب واذا وعد اخلف واذا اؤتمن خان واذا اؤتمن خان امانت يوسر كيد خيانتك واذا خاصم فجر مولا ديسك لازيجي كلا جنكي كنزلك
بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی دے مؤمنان صفات بیان کری دی سورة المؤمنون پاولے کہ قد افلح المؤمنون بے دے مؤمنان سوکتے اللہ صفات بیان کری نیو پا کتا دے والذین هم لأماناتهم وعہدهم راعون مؤمنان آگری چاہوی دا امانتونو او دا لوزونو خیال ساتھی دا دا مؤمن صفت یو حدیث کی دارا زی ابو حریر رضی اللہ روایت تے سنن ترمیزی کیشتی رسول سموی المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده مسلمان آگری چی مسلمان دا دا جب و دلاسنا آگا پا امن کی والمؤمن من امنه الناس على دمائهم و اموالهم او مؤمن آگری چی خلق امانتگرو گرنی بخپلو مالونو بخپلو وینو چی دے مجھل دو کنی شکوان حدیث کی دارا جی خوکو تکیر انس بن مالک رانا روایت تے لا ایمان لمن لا امانت له ایمان دا غسری ایمان نیشتی چی آگا امانت نیشی ساتھ لے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو گورا چی کل حجرت کو دا غسر امانتو نبراتو دے چا دا مشرکان ہم دغ خلقو وشلو دا مدینی دا مکینا ہم دغ خلقو دا مکینا ویستو وچی وطول اخبال ترزوی تو علی ردان تا ویزو خوز زمان خدا والا دا دا غپلانی و دا دا غپلانی دا پلانی دا بولو اپس ورکی دیسی بتا خیال ساتی دا مانتو نو وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ او کل چی تاسو فیسلک ویب میز دا خلقو کی ان تحکمو بالعدل چی فیسلو کی پینساف سرا ان اللہ نعما یعظکم به یقینا اللہ خد اغشی چی نسیت کی تاسو تا پاغی سرا ان اللہ کان سمیعا بصیرا یقینا اللہ اوری دنکے لدنکے دے مسئلہ دا عدل چی سکینو سوکا فیسلکینو عدلوک زی پا زی قرآن کی ایتون رغیب دیر شید دکو اللہ رشن مسئلہ با اکدش ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان اللہ امر کرے پا عدل اللہ داود علیہ السلام تسوی یا داود انا جعلناک خلیفتا فی الارض فاحکم بین الناس بالحق داود علیہ السلام تیو فیسلی کیا خوصا فیسلی کوا عدل سرکوا کچھر تر دو مسلمانانو دو فریقینو جنگ راشی اللہ وی تاسو دیسی کارو کئی چی فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَاقْسِطُوا صلحو کئی غصلہ پسو کئی پا عدل و انصاف سرو کئی بلکہ دا عدل دا مسئلہ صرف زہوک با دی شریعت کی در چی یعنی منگتا اللہ ویلی سمر امتون چی دی پوخانی اگر طولو تا دا عدل امر شر لقد ارسلنا رسولنا بالبینات اللہ وی ما پیغمبران لگلی بخکارت دلائلو وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ كتاب وطلب وصلاة كذكري ليقوم الناس بالقسط ليقوم الناس بالقسط شي عدل وإنصاف وش ده كتابهم ده عدل وإنصاف ده بارا ده تلم ده عدل وإنصاف ده بارا زي بزي الله سبحانه وتعالى بخبلا ده خبره كده يقول له ظلم نكم لچاس ما بزاما ظلم حرام كده امام ابو داود دار روایت روڑے رسول سمو ان اللہ قد اعطا کل ذی حق حقه اللہ ہری و حق والد لغا حق رسولے بلکہ داورا پس سی مسلم کی دار روایت ابو حریر رضی اللہ عنہ رسول سموی لتؤدن الحقوق الى اہلها یوم القیامة قیامت بروز بدا حقون دنا غستکی کم جتا سنو ورکو اور سکتا اللہ نے یہ رب پکار دے گورے نن ہر سشتی سبا سنیشتی رسول سم چی وفات کی دو یو سو رزی مخ کی خطبہ اکڑا بیمار و بہارتے نہیں شورا ہوا تھے نو دو ملگر رو گیستو بہارتے پا یو علا سے چولو پا بل علا سے چولو بے خطبہ اکڑا ناشنا خطبہ اکڑا سری تڑلے پا خطبہ کی دووی بھی کدھا چاہ پا بابا نی سیینو ننما تووی زکی جس بابا نی دیناری و نبا درہان گور دا دید پارا میدا زی تفسرات گوی جس بابا نی دیناری و نبا درہان سدینے نے ختم کر سبال بہتے بڑے گھٹ مشکل جوڑ شی نن سیدی تا خوبا دے خوش آرے چھے دا پلانی لز ریال تانی ولی دا پلانی یو لاکھ روپی دو لاکھ روپی تا ونیو دیر گھٹ کار دیو کتور دیو والا پر دے حق دیو ونیو
زمکه دیونی و دلس لاکو روپو دا دشل راکو دا دلس و کرول روپو زمکه دیونی وزا غط توری دیوالی چی تا غلا اکلا وز دیوی که دا زوا پس ورکو منو دا خوگران دا مزدوری او پیسی را جمع کرد منگوی سید دا گران کار دی خوب نسبت دا آخرت دا آسان کار دی موری کنم ذکر رسول سموی حقونا ورکی گره بے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی حتی یقاد لشات الجلحائی من الشات القرناء انسانان خو پریدا یو گڑ چخکری آغا گڑ والے چخکری نشتی لدی گڑ دا پار بداغن بدل آغستے کی نتب سن بچ داد اللہ کا عدل سبحان اللہ دی قرآن کی جسو چکی مکسا دیر وقت نشتی دا اللہ پا کتاب کی دیر جوری خبری پاس یہ فائدہ دا اللہ دی عدل تو گورا پا سورة العراف کے برائشی اللہ وی دا مشرکان وی اذا فعلوا فاحشة کل چی دوی لغر تواف کی دا کعبینا قالوا وی دوی وجدنا علیہا آباءنا مخبل پلار نکا پا دی طریقہ مندلی دی واللہ امرنا بیها او اللہ منتوینی جدی سکوئی اللہ جواب کو قل اے پیغمبر تورتو ہے ان اللہ لا یأمر بالفحشا اللہ دا فحش کارا مرنک دیزی کی فائدہ او دا اللہ عدل آغی ببارکی سوانوی دویوی من خوب پلار نکے مندلی دی بدے کنا اللہ پی غلش ہو زکی چی پلار نکے بدی مندلی دی خسری پو دا داوی ہر چی دا خبر چی اللہ منتویلی دی نو دم درو دا اللہ عدل دا اوی اگر طول خبر ایراد نکڑا گوار دا اللہ عدل او انصاف چکل بلقیس دا سلیمان علیہ السلام خط ولی دو نو مشورہ اکڑا دا چا سرا مشورہ دا درباریانو سرا اکڑا تو سوائے او اخبال خبر اگر بیوت آگی ہوئی چی ان الملوک اذا دخلوا قریتا افسدوها و جعلوا عیزت اہلها اذل دا باچہین چی راشدوہو ملک قرآنی عزت من خلق بی عزتش اللہ دا یہ خبر را نقل کرا او بے اسر داموی وکذالک یفعلون اللہ وی دا خبر برابر دا دیسی کئی باچ ہے نو دیتیم کہ اگر کم حال کی دا کفر کی دا کم اسلام کی دا کفر کی دا خو اللہ والا خبر برابر کرا عدل دا دے دشمن ستا صحیح خبر ہو کی اگر دسو آئے صحیح ہوا ہے پیری ویلو شیطان ابو حریر رضی اللہ عنہ آیت الکرسی و آیا شیطان باتا نقصان نیشی در رسول اگر آگر رسول سمتے ہوئی وی رسول اللہ دیسی آوی دا خبیص شیطان ہوئی دے دروغ جن دے خدا خبر ایسا اکڑا دے ایسا اکڑا دروغ جن دے وہ خبر ایسا اکڑا سی اکڑا دیت عادل ہوئی اب منچر چا سر نلگی نبی دا آگا ختم بدوائیو دا آگا رشتیتم دروغ ہوئیو زکی زمان گو سر نلگی دا خود ظلم ہو زیادتے شو بیدا خبر ایسا تھی چھے عدل پا دری قسم دے عدل دا اللہ سر عدل دا خپل زان سر عدل دا عام انسانان سر عدل دا اللہ سر سدے دا آغا بندگی پا آغا طریقہ کول چھے رسول سم خوئے دا خوازی حل عدل دا خپل زان سر خپل زان سر ظلم زیادتے مکوا دینی مسئلہ کی کہ دنیاوی کی عدل کا زان سر خپل جسم خراب نکی خپل زان دا جہنم حق دار نکی خپل زان دا اللہ دا عذاب حق دار نکی و پا دی کہ روایت باتا بیان کما دیر ناشنا روایت تے پس صحیح بخاری کی دا روایت چی رسول اللہ علیہ وسلم دا سلمان فارسی او دا ابو الدرداء رضی اللہ عنہ پا منز کسا قائمہ کڑی وا رور ولی ویچی فزار سلمان ابو الدرداء سلمان فارسی رضی اللہ عنہ چنین دا ابو دردار دا کور دا ورائے رور دے خوالہ بے ورشو فرآ ام الدردائی متبذل چی ورائے نا ام الدردار ہوتا چی ابو دردار نیشتی خود آگی حالات دیر بد لباس تا آگی پتہ لگی دا دا وازنا چی حالات دو سری آگا کمزوری نوی ورطوی چی ما شانو کی دا سقی سر سی جل لی واغی وطوی چی اخو کا ابو دردہ استا رور دلاس ابو دردہ دلاس اولی
ليس له حاجة في الدنيا ويجري الدنيا سر مسكار نشتي نبس من قوس رم دي سيون بدي كابو دردارا خوراك مراك تهركو أغوي النساء جمع سدا روجنا يعني بالكل الدنيا ناغزان سير تكره وزما روجنا نبياو تاغد أغوي وسلمان دا وتی جدا وخت پر نه خورم چې سو پوری تانی خورلې وی خورل داغه د پاره چې کله شپه شونو ابو درد در پاسې دی تلاینه سلمان در پاسې وسی چل وی تاجید کو دي سم ودش سیم فنام بیا پاسې چې زما تاجید کوم هغه ته وی ودش لا ټیم شتي بیا ودک کله د شپې د اخرنۍ سوه مسلمان فارسي نه ته خپل وی راځي وی چې څه کوو تهجد فصلیا دواړه یو ځای وکړو بیا چې کله د مونځ سلام وګرځو سلمان رضا ورته ووي وی ابو دردا نن خو ته دا بس خبرې ولیدې چې ما وکړې وی وی دا مې دې دپاره وکړې چې ان لربک علیک حق دا الله په تا باندې حق دی ولنفسک علیک حق ستا د بدن په تا باندې حق ته تر خپل بدن خرابې ولأهلك عليك حقا ده دي بچوب تابني حق تطريق پر خزي حالو گو ده دي سر وخم تيرا والوال فأعطي كل ذي حق حقه ندا چاچه كم حق تا غول ورك رسول سلم تدا خبر را ورسي ده جديس ابو درداء تلعو در سلمان رضا وخوالا والتا بگدا قصة شئر رسول سلم وي صدق سلمان سيب بيليك سلمان خبر السيدة عدل خسره كي كي نو دا عدل دې سره خپل ځان سره خا عدل د خلکو سره واضح دی اخو موږ زه په دې دغه مسلې بیان کړی عدل د بچو سره عدل د بیبیانو سره عدل د خپلوانو سره بلکې عدل د سره د دشمنانو سره عدل چې بچا کی سره د زړه باغ تر ته چې سره دې ریګ نه د غسلینا سره خبر مخې ته راغلی نه کله چې مکه کې موږ سیرت کې دا مسله بیان کړې چې مکه کې ظلمونه ډیر شو صحابه کرام سوچ کې چرته لاړ شو رسول سمو ته چرته لاړ شي حبشې ته لاړ شي فإن بها ملكا لا يظلم عنده احد دلته یو بادشاہ دی دا غو خو کې چا باندې ظلم نه کیږي عدل کوي یو تاسو یو خاله ورشي الله سبحانه وتعالى دا صفت په موږ کې پیدا کی يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو أطيعوا الله وأطيعوا الرسول تابداري وكيد الله أو تابداري وكيد رسول الله وأولي الأمر منكم أو دخاوان دانو دحكم ستاسنا مخك خطاب وشو باچاين ومشاران وطاوس خطاب چاتره کشران ہوتا دے چی تاسو بمی اوکار کوئی تاسو بسے کوئی تاسو بدا کوئی چی ہر کلمہ شران پا دین بانی فیصلو کی تاسو بے منی او چی سو پوری تاسو دا مشران و خبر نہیں من رہی نو نظام نہ چلی گی اطیع اللہ و اطیع الرسول او منی خبر دا اللہ او خبر دا چا خبر دا رسول دریم سو ذکر کری نا او سره ویله اولی الامر منکم ذکر نه کوس او اولی الامر منکم دا دریم نه دی تاسو ته نو سنگ تاسو ما تو جن دریم بل نه ذکر کړل دلته اطیع الله و من الله و اطیع الرسول و دا رسول دا الله و اولی الامر منکم مشران مشران په دوه قسم دي مشران په دین کې مشران په دنیا کی مشران پا دنیا کی اغا مسلمانان باچایان او مشران پا دین کی سوک دی علماء کرام آخا یو خوشحال شوئی دم اگر منگو ہوئی جی اشتی کنے دغا نا تقلید مقلی اشتی شریعت کی اگر اللہ ہوئی نا اومنی دا چا اومنی دا علماء ځکه موږ چې دینو په دې ټول امت کې یو عالم را ټینګ کړی بابا زروان نو جواب دا دی اطیع الله و اطیع الرسول ومن الى الله ومن الى رسول
دا خبره ستاسو صحیح خو کله چې تاسو نو دویم پر ته پوښتنه کوم نو ستاسو هغه جواب شکیږي بیا هغه صحیح خبره هم بدله کوي. دا خبره ستاسو صحیح و چې الله د بل تذکره نه ده کړې. څنګه د بل تذکره نه ده کړې؟ سړی اولي الامر منکم ویلی وویلی د خدای سره ویلی چې واطیعوا اولي الامر منکم. سوچ کوي وګورئ دې قرآن ته، دې قرآن ته وګورئ. اطیعوا الله امنی د الله واطیعوا الرسول امنی د پیغمبر واولي الامر منکم. دلته نه ویلي چې واطیعوا اولي الامر منکم، ولې نه دي ویلي؟ مطلب دا دی چې د دې مشرانو خبره به اله منې چې کله هغه د الله او د الله د پیغمبر د خبرې مطابق وي. ځکه دلته اطیعوا ټکی بیا نه راوړي، یعنی د مشرانو مستقل اطاعت هغه نشته. دا غوی اطاعت مشروط ته، مشروط څه مطلب دی؟ شرط پکې دی. شرط دا دی چې دا غوی خبره الله او د الله د خبرې سره برابرې. نو خبره بیا څه ته واپس شوه؟ قرآن او حدیث ته واپس شوه. بیا دلته را باز وی چې وګوره موږ دې ثابت کړه تقلید شخصي. موږ وی نه اول خو دغه نه دا نه ثابتېږي، خو وضاحت وشو چې د دوی خبره به منله کېږي چې قرآن او حدیث سره برابر. دویمه که ته ثابتې بالپره چې دلته الله وایي چې د علماو په لار روان شي، صحیح دی مطلب دی او شرط پکې بیان شو، خو آیا په دې ټول امت کې صرف او صرف یو عالم دی؟ بیا به ته بل دلیل ښایې په دې باندې چې ولې ته په دې دومره علماو کې د یو عالم خاص کې دې دپاره به څه کې بل دلیل به ښایې. ښه، زمونږ په دې ملکونو کې د علما په دې تقریر کې دا آیت ووایي چې په زور او شور سره ده لاس سره مو ووایو چغې مو ووایو اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولي الامر منکم. اولي الامر څه ته وایي؟ بس په دې باندې آیت ودرېږي مخکې نه پوره کوي. یعنې چې مخکې پوره کړو دا ټول تقریر پالتو ځي چې کوم ده وکړو. دا مخکې څه دي؟ فإن تنازعتم في شيء نكستاسو جگڑ را لا پيوا خبرك فردو إلى الله والرسول نو اپس کی دا خبر الله و رسول تا دا سر نپورا کی و سیدا دا علماء منو خو کد علماء پا خبرو کی اختلاف راغے ستا واپس کی قرآن و حدیث تا ودا خبر زنه کومره کما کوله به ما باندې رد وکړي چې موږ ستا خبره نه منو دا ستا د جیب خبرې دا ډېر راشي مولیان واریان کړي وو اختلافات ډېر شي څوک الله رتي لاس خیر دارې کړي فإن تنازعتم تصوران شو په یو مسله کې ردوه فردوه الى الله والرسول الله ته واپس کړي. الله ته واپس کړي نه الله کتاب ته پیغمبر ته واپس کړي کاغه ژوندې وي صحابه کرامو به واپس کوله هغه ته دا هغه د مرګ نه بعد به واپس کیسه ته حدیثونو ته په هغې کې وګوره. نو دې ځي کې امر شوی دی په تابعداري د الله او تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم. دلته بله مسله به اولي الامر منکم او باچا د مسلمانانو دا خبره به منله کېږي. شریعت دې مسلې له ډېر زور ورکړی سله د باچا د ولی الامر خبره منل دی له شریعت ډېر زیات زور ورکړی تر دې چې رسول صاحب وایي تا سره ظلم وکړي تا نه مال واخلي تا به کوړو ووایي ته به څه کې صبر به کې. یو کس راغی وایي یا رسول الله که داسې وکړي او که داسې وکړي او حق رانه ونیسي او دا وکړي او دغه وکړي ظلمونه یې ذکر کوو څه به کوم؟ رسول صلی الله علیه وسلم ته دا غا حق دا کو خپل حق د الله نه غواړه. دومره رسول صلی الله علیه وسلم مسله سخت کړي خو زموږ په دې بری صغیر کې بری صغیر دغه ملکونه زموږ ده د پاکستان او انډیا او افغانستان ده دوی په دې خبرو نه دی پوه غالبا او نه علما دې خبرې لاله اهتمام ورکړي. هلته خو معمولي خبره ورور تر وزو بادشاه ته کنځلې کوه بلکې تکړه عالم ما غدې چې په منبر باندې سکی دی بچایانو ته دی وزیر اعظم ته دی صدر ته دوی ته کنځلی کوي زهر شمه ته څه حق پرس مولا دی په ممبر باندې سهار ماښام دی کنځلی کوي علما داسې وي ما ته اکثر دا خلک وایي ته داسې ووایه که ته حق پرسې ته دا ووایه که ته حق پرسې ولې
ولی مسلمانانو بچایانو ته کنځري وکم؟ ولی مسلمانانو بچایان زه بې عزته کم؟ ظلم زیاتی کړی رسول صلی الله علیه وسلم دغه علاج ذکر کړی. ظلم زیاتی د علاج دی. صبر کوه، خپل حق د چا نه غواړه؟ د الله نه غواړه. یو حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې یو تور حبشي مری غلام کمزور انسان د باندې مشر شو، دغه خبره به منی. یو روایت کې رسول صلی الله علیه وسلم دا ذکر کړي خبرې د احتمام دپاره، وایي که د سر دې سي لکه اوس کې پشان اړو کې سری او سپکې انساني، خو په تا باندې مشر شو نو خبره منلې څه دي؟ لازم دي. معمولي خبرې څه تر اړونو ته راوتي بچا څه که داسې ګپ تې جوړ کړو مسله مخکې نه شي. یو سړی وایي شریعت ولې دا اهتمام ورکړو؟ زما دې خبرې ته سوچ کوه، یو خو هغه خلک دي چې هغه به هسې د ځان نه قیصې کوي چې دا درباري مولایو دادي شریعت. دا کوم حدیثونه چې ما ذکر کړو دا د چا دي؟ دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دي. نو که فتوا م لګوله نو بیا به د درباریتوب دا فتوا ولګوئ په رسول صلی الله علیه وسلم باندې. که نه م لګېد دې مسلو سره نو په چا باندې به ردو کوي؟ رسول صلی الله علیه وسلم ردو کوي. هغه به ستاسو خپل کار دی، خو زه د هغه خبره واضح کوم او خبره د الله درته واضح کوم. ډېره هوا مسله ده. د دنیا نظام د ملک نه یمه، د دنیا نظام د هغه وخته پورې نشي چلېدی چې څو پورې د عامو خلکو د خپلو بچیانو خبره نه یې منلې. د دنیا نظام نشي چلېدی. دنیا یو ملک مې نه دی ویلی. ګورې شریعت تا ته دا وایي، ای مسلمانه، که ته د باچا نه په معمولي خبره خپه شوې، راووتې دی خپه شو، راووتو دی خپه شو، راووتو هغه خپه شو، راووتو دی پسې کنځلې کوي، هغه ورته خیرې کوي، هغه کوشش د وجلو کوي، هغه څه کوي، هغه څه کوي، نو ستاسو دا ملکونه خو نشي چلېدی. بله ده، الله ته خو پته ده کنه چې دا باچایان خو پوره کامل نه دي. کنه کمال د چا دپاره؟ د الله دپاره. د ګناهونو نه پاک څوک دي؟ اخو پیغمبران دي. نو به باچا صاحب کې به کمی زیاتوي که نه بهي؟ ای به پکې شریعت وایي ځان ورسره عادت کوي کمی زیاتوي بهي. حجاج ابن یوسف صحابه کرام شهیدان کړي دي، منځه ته به مخکې شی و شا ته پسې په دقه جمع کې صحابه کرام ولاړ. د دې نه غټ ظلم تاسو لیدلی چې یو سړی صحابه کرام شهیدان کړي، د الله د کور سره په خوا کې او په هغه حمله کې کعبه م ولګي او د کعبې یو طرف پکې قرآن شي، او هغه سړی د هغه خلاف یو صحابي نه راوځي؟ صحابه کرام هو که نه په ټیم کې؟ هغه صحابه کرام نو موږ زیات غیرتیان یو، ښه غیرتیان یو. خو هغو ته پته وه چې یو خو د ده دا کار ظلم دی، کفر نه دی. په ظلم کې څنګه ته باچا پسې وځي؟ دویمه، که موږ ووتو دا سړی زورور دی، حکومت دی، موږ به م راونیسي، موږ به م ختم کړي، نو فایده ډېره شوه که نقصان؟ نقصان ډېر شو. د دې نه خو هغه نقصان ښه و چې دی دوه درې کسان وژلي دي. هغه نقصان تې ښه و که نه و؟ هتې ښه و. خو دا چې ته راووتې نقصان دې ښه ډېر کړو. بیا دا قید ورسره یاد ساتئ چې خبره به منلی کېږي د مشرانو، هغه خبره پکې ده کوم چې د علماء سره موږ وکړه، کله چې د هغوی خبره موافقې ده څه؟ قرآن او حدیث. قرآن او حدیث سره چې تکراو نه خوري، خدا خبره پکې همه ساتي چې قرآن او حدیث سره تکراو نه خوري. بس په بل مسلې دي چې قرآن او حدیث کې نشته خو تکراو نه خوري. لکه دا باز راشي دا څه مشران دي او دا څه دغه دي او دا دي څه ده؟ ولې لکه ولې د رسول صلی الله په زمانه کې پاسپورټ وو؟ د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې شناختی کارت دي؟ ظالمانو چې دا شناختی کارت یې راویستي، دي ظالمانو چې دا پاسپورټونه راویستي، دا کورني مفتیان دي. دوی څه وایي؟ وایي دا اوس چې څه دي او نن سبا چې کوم نظام دی د کمپیوټر ده او دا غټ قصې پخوا دا کوم ځای کوي؟ د رسول صلی الله علیه وسلم زمانه خو ډېره لرې ده، د نن نه یعنی دیرش دیر شو مډیر وي دیر شم رقم کا دا دومره سہولیات نه وو. دا کومې خبرې چې نن سبا راووتې؟ د هغې سره به دنیا مخکې ځي، نوې نوې مسلې جوړېږي، د هغې لپاره نوې طریقې ښودل کېږي. دې څه وایي؟ وایي نه نه،
طریقہ با آغا کہ کم چیز کم زمانے کیوا رسول سم پا زمانے کیوا نبا شنارتی کارڈ گرزے نبا اقامہ گرزے نبا پاسپورٹ گرزے نبا تذکرہ گرزے ہیش شیبہ نگرزے او دوے مدہ چی دا با پکی نئی چی دا بارڈر دا پرانی ملک دے دا بارڈر دا پلانی ملک دے بارڈری مارڈری بنائی گرزوئی مزے کوئی داخل مراٹنگ کی دیدی شناختی کارڈ سر حکومت نیشی راٹنگ والے دیدی پاسپورٹوں نہ دیدی کاموں دیدی تذکروں سر دا حل لے دا بارڈری لگی دری دی پدی کی خلق پٹا اڑی ابل ملک کی جرم کی ابل ملک کی فساد کی ابل ملک کی انسانان مڑ کی پابل ملکی بل سے چلو کی بل سے چلو کی سرد بارڈر ہو دا بارڈر ختم کر دا اقامی ختم کر دا شناختی کارڈ ختم کر واللہ کہ دنیا دا نظام بھی درہم برہم نہ شبہ ماتو ہوا ہے لیکن سوچ پکار دے خبری تھا اسی دا ذہن خبری مرا ولی دا بادشاہ دا مسلمانان و بادشاہ چی یو خبر ہے یو نظام کی دی باقی کہ دا انسانان و مسلمانان و فائدہ او دا شریعت خلاف نہیں ناغی خبر منل سے دی لازم تھی اب ملے دی ظلم تو گورا وہ اشارہ چی ماتا کی دا غیر پارا جرمان دا رسول سے زمانے کی اشارہ ہی دا خواہ کم عقل سڑے چی دا خبری کئی دا رسول سے زمانے کی دا مواصلاتو دا یوزید نیزید رسیدو دا پارا دا سہولیاتو کم چنن سبا دی نا گاڑی جازونا موٹری کشتی دا نیو نیو مادلی دا سیکلی دا سکوٹری دا پری دا بس دا شا پری اگر زیدی سکوی کوئی ولی لکا دا رسول سم پا زمانے کی نو کینا مڑا تب دین سے خبر ہے دین سے شرم ہے دا رسول سم پا زمانے کی نو یو لگیاو ما سر ایسی قرآنے ہونتے کی مفتیو دا حج پا دے مسئلہ کی دا رو دا سر خبر شو جی سڑے حج لزیو تا دیتا پو اس کے تصری جوڑا کری دا وکرنے در رسول سم پر زمانے کیوا کوئی در رسول سم پر زمانے کیوا ما تو ما پا دی خبر بانی پوہ کچھ در مسلمانانو در باچا خبر پا دری قسمی دو کی من اللہ زم دی پا یو کی بین منی چکر داغ خبر اللہ و دا اللہ دا پیغمبر دا خبری سر برابری بے خوبے منی او کل چی داغ خبر دا شریعت خلاف نی بے بے منی او کل چی داغ خبر دا دا شریعت خلافی نو بیا بے بیا بے نمانی خبر پائی کی اگدش ہو اگدہ قیوت ٹکے را ٹنکڑے وی دا در رسول سن پر زمانی کیوں دا در رسول سن پر زمانی بیا سوشی نبی ما شمار کرو مائی تا چی دا کے دا کے دا کے دا کے حسن دا در رسول سن پر زمانی کیوں او در رسول سن پر زمانی کی دا اکم طریقہ جیتا کے دا نا خبر منگ دا باچائے نو کتا ہوئی خبر کم جیتا بھی اوڑا ہوئی یعنی ما میا دوا زرت یو نصیحت کوم د زړه د کومینه دا طریقه د سلفو نه ده چې په بیټکو کینی په بچیانو پسې کنځلې کوي څومره فساد چې جوړیږي اگر دې خبرو د لاسه جوړیږي امن او امان چې خرابیږي اگر دې مسلو د لاسه جوړیږي چې کینی بچا کته وزیر اعظم بره بچا کته وزیر اعظم بره اره ستا په کیسه راشي څه کولای شي نه دا خپل ډوډۍ خو خپل مزدوري کو خپل بچو لري زګ کټه خپل بندګي کو زه زه نه دا چې ته چې دی چې ته د ملکونو بیا دی وزیر اعظم دی لکه د ملک یو وزیر اعظم دی دی د ملکونو وزیر اعظم دی بیا په کار نو پلانی بچاله په کار نو پلانی بچاله زموږ یو مرګره ډیر گپ شپ یو ناغه موږ روټی ته نه سنغه یو په کې شروع کړو په دې بچایو باندې خیر خوی پلانی بادشاہ رہا نو پکار چاہ پلانی سے ریڈی سے کڑا پلانی سے گروز دیدی مسئلی نا بادشاہ خبر دے آگا پا غزی کی رہے یا آگا ہوتا بے نصیت ہو کہ گورا اللہ دا ہر کار دا پر سڑی پیدا کری موتای ہوئی دیر اٹھائی لے پیدا کری ہو دیکھے کار رکا ہوئی دا ختم ہو لواری پا دقا قصر منگ نرسو دا کم جی تک ہے آگا موقع بانے بادشاہ دے آگا بادشاہ تا پتہ دا چی دی مسئلہ کی کزی دی سو کم دی سو کم دی سو دا غصر مشورہ ورکون کی دنیا خلق تی خب دومر دومر سرو نہیں دی کم جی مشورہ ورکی دومر پو خلق دی دا غصر او تنیسی آگا آگا دین دن پاتی شیر دینداری دن پاتی شیر او پدر قیسو کے خطے نو احتیاط کوئی
بچایانو پسې کنځلې ها بادشاہ کې چې ته غلط کارو کی داغه د نصیحت طریقې شتي نصیحت به ته کوي هغه کس چې هغه رسېدی شي په هغه پسې لکه اوس یو عالم دی د بچایانو سره ملاقاتونه کی یا طریقه یو سړي ته معلومه ده چې زه دا خط په دې طریقو لیږم دا رسې لیکن نصیحت ولیکه ښه مزیدار نصیحت چې ستاسو دا کار ظلم دی د الله نه ویریږه ده دی ورته ولیکو یا ورته ولیکو یا پسې په خپله لاړ ولیکو دا د بادشاہ ته نصیحت طریقه ده خو دا طریقه ده چې خولې دې پشم ځیو په محراب باندې لګیې په ممبر لګیې ته کنځلې کوې دېسې خو د هغه ظلم به کم شي که ښه به ډېر شي ښه به ډېر شي بل تا دې کشرانو تربیت غلط وکړو تربیت غلط وکړو دوی به هم سبا له دغه چغې چغارې وایي دوی به هم دغه خبرې کوي بیا دا هم مسله ده یاده ساتئ الله سبحانه وتعالی دې به موږ پوه کړي إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر كتاسو إيمان لري فلا أو بورز داخرة ذلك خير وأحسن تأويلا دكا دير ورد أو دير خيست دي بيتبار دانجام كم كان؟ اختلاف خپل وړه قران او حدیث اخري خبر ده ذکر شو ذکر الله غوړه کار دي کوم ځکه چې اختلاف راغی څه خوږی خبرې ده الله نو ډیر لري مزه خو کې نه د قران او حدیث په دسترخان باندې دسترخان ولګو او څه به کېده قران او حدیث راځي ورو راځي راځي ګورو دا مثلا شتي کې نشتی کوا شتی نو نشتی په دې ډول اتفاق دي خو په دې سره هر سره اتفاق نشي کولای ولی ځکه چې تا خو به راغستی ځان سره په طرح کې قرآن او حدیث خو نور یاران شتی هغوی به ځان سره راغستی نور نور کتابونه نو که ته ورته ده ووایې چې دا مسله خو نشتی قرآن او حدیث کې خو هغه وایي زما په دې کتابونو کې خو شتی هغه هغه ځي کې ثابتوي نو چې هلته یې ثابته کړه ته ورته بیا ډېر ووایه چې قرآن او حدیث کې نشتی وایي چې نشتی دلته خو شتي کنه یا ورته وایي چې قرآن او حدیث کې شتي وایي شتي خو زموږ په کتاب کې نشتی بیا دله نه مني ولا یعوذ بالله.